نن رحمان بابا شپږم غزل در سره شریکوم او دا غزل د دونی تنگ بهر د چې سړی حیرانوي یعنی د استادی مدر معلومه سي د غزل بهر کښنای دی تنگ دی خو رحمان بابا چې کوم رواني پکې شه ده دا نو بیا واقعیم د استادی ده چې په غزل او پښتو شاعری کې چې څومره استاد تیر سوی دی نو ځکه دا د شهرت وجه هم ده آسان هم ده رواني هم لدی لمن تنگ هم ده دغه بهر لیکن دا سی غزلی که لیکلی را تاسی واوری خوی که پا داشان وی دی لازار ستا سر شادی بکان دی طلبگار ستا خوی که پا داشان وی دی لازار تا که دا خویون روان کردی و دا خلق زرون لازار اول سر شادی بکان دی طلبگار ستا چی ستا طلب کوی اغبنو سر شادی کان دی زکا چی تا خلق ازاروی او چی تا خلق ازاروی نو لطاز خیر نو لاری جی خلق با بیاد سخو شالوی حیب چی او ریدائی شی لیدائی نشی حسن لطافت تی پریوار ستا یعنی خالمی او ریدالی دی ستا حسن لیدالی مند دی دکت سهم لطافت پکشی دی پریوار دی خاندانی دی لیکن موز لیدالی ندی ستا حسن ستا حسن بس صرف او ریدالی مندی چی تا دوم را شایسته مگر لیدالی مند دی نو دا دغا نلیدو چا وجه که دی سی آغا با تراشه بیا دوباره نگوری و بلتا هر چاچی لیدلی دی رخسار ستا هر چاچی لیدلی دی رخسار ستا بیا دوباره نگوری و بلتا آسان شیر دی بچی ستا مخی لیدلی دی ستا رخساری لیدلی دی دازای لیدلی دی بیا آغا بلچا تا نگوری بس آغا صرف ستا طلبگار پاتا سوی دی خدایز دا چی تا یار دا کم یوی هر طرف یاران دی صد هزار ستا صد او هزار یعنی سل او زر ارا خواتستا یاران دیر دی تا دا کم یو یاری دا نمالومی جی زای دا پشو اشویدو منده نشی عمر عاشقان دی پا دربار ستا یعنی دا پشو اشویدو زای لیانستا چی ستا دربار تر آغلی دی دمر عاشقان دی بیخی دیر دی نستا دربار چی دی دال عاشقانو دک دی دا پشو دا جدولو زای نستا کی بل با حسی نوی چی که خدای که ما وندی خاکسار او هوادار ستا زما غوندې خاکساره او هوادار معنا شوکی چې تا غواړي بل به داسې نه وي خدای دې نکه چې تر ما به لا هم پر تا ډېر مین وي او تر ما به خاکسار هم ډېر وي ساده به هم ډېر وي په خاورو به خړ هم ډېر وي داسې نهسي کېدای نور د ډېر لوړ معیار خلک دي زه ساده سړی یم خو بهرحال ستا هوادار یم زیاته ستا خوښه ده بل ګمان ده هسې بد په ما مکړه عمر واړه زه او انتظار ستا نور زیاته په ما بل ګمان مه کوه زما چې څومره عمر دی دا ګرد عمر ستا په انتظار زه تیروم ستا د پاره یې تیرومه عشق له حسنه حسن دی له عشقه عشق له حسنه حسن دی له عشقه ته نګار زما یې زه نګار ستا سره وانی لري یعنی عشق چې دی دا له حسنه پیدا کیږي حسن چې دی دا عشق پیدا کوي له یو بل سره یې وتړل ته زما نګار یې زه نګار ستا یعنی ته زما جانان یې او زه ستا جانان یم ما او تا له یو بل سره تړلي یو که زه نه وم ته معنا نه لرې که ته نه وې زه معنا نه لرم نو ما او تا دواړه یو رنګه یو زموږ یو یار و کاري ما ګل الله تعالی دې وبخښي مړ دی شاعر و ده به ویل ول زموږ شاعري نه وي زموږ ستاینه نه وي جانان څه معنا نه لري د جانان ستاینه زموږ کار دی نو رحمان بابا وایي وایي ته نګار زما یې زه نګار ستا نو ما او تا له یو بل سره تړلي یو ته به هم غټ غټ نه یې زه به هم نه وایم که ته نه وې زه معنا نه لرم که زه نه وم ته معنا نه لرې ته زما مطلوب یې زه طالب یم ته زما طبیب یې زه بیمار ستا سر رواني لرې دا کمال دی د رحمان بابا دا یعنی ته زما مطلوب یې زما طلب کړی ته یې او زه طالب یم ستا په طلب ګرځم ته زما طبیب یې زه بیمار ستا زما طبیب ته یې زما ناجوړي چې ده هغه په تا ورکیږي زه بیمار یم ستا نو ته زما علاج وکړه زه به جوړ سم ته که تازه گل د نو بهارې زه یم اندلیب په لالزار ستا ته که د لالزار شایسته ګل یې نو زه اندلیب زه دی بلبل یم ته که هر څومره شایسته ګل یې نو شایست یې زما غوندې بلبل ته راپاته دی ستا د لالزار بلبل زه یمه جور که جفا ده که ستم نه یې واړه مې منلي دي اکبار ستا جور جفا ستم درې سره ظلم دپاره بې وفایي دپاره استعمال سوي دي نو رحمان بابا وایي که جور کوې که جفا کوې که ستم کوې دا درې سره چې دي ما منلي دي په یوه وار که وایه لاس دې خلاص دی زه خوا نه بدوم
جور د چا څوک په بها پیری زیم د جورونو خریدار ستا داسې څوک به نه د چا جور ستم چې دی دا به اخی په پیسو باندې زه بیا یو داسې خریدار یم چې ستا دا جور ستم چې دی دا په پیسو اخم غواړم یې خریدار یم راکوه دا ستا ظلم پر ما کوه غالب وای وای هم هیڅ کیږي یې عداوت یې کیو نه هو لما سره یو تعلق جوړ کړه د دشمنۍ غ جوړ کړه دا نه تعلق چې دی دا خوند نه کوي دشمني کوه غالب وای لما سره یې کوه دا دشمني هم یو تعلق دی ته خو نه دشمني کوې نه دوستي کوې نو ځکه غالب وای هم هیڅ کیږي یې عداوت یې کیو نه هو نو دا هغه خبره ده وای څوک د چا جور د چا څوک په بها پیری زیم د جورونو خریدار ستا یو تار که زایه سی ستا د زلفو ځان به صدقه کړم تر هر تار ستا یعنی ستا د زلفو یو تار که زایه سی نو دا زما تاوان دی زه تر هر تار ځان صدقه کوم ځان قربانوم شاعرانه مبالغه ده د محبوب په مینه کې شاعر وایي چې ستا تر وشتانو ترېویو به زه ځان قربانوم سل ازمایشتونه دې را وکړه سل ازمایشتونه دې را وکړه حیف دی چې لا نشي اعتبار ستا سل زاید و ازمایلم سل زاید و کتلم او افسوس دا دی چې تر اوسه پورې لیاستا په ما باندې اعتبار نه راځي تر اوسه پورې زه ستا د مزاج او معیار سړی نه یم نو نور څومره ازمایشتونو ته د خیال دی هغه لیا هم وکړه شایي په هغه کې زه بیا بریالی سم او یو وخت ستا په ما باور راسي په مکته کې وایي تیر یم زه رامان له هره کاره اوس مې ملا تړلې ده په کار ستا کمال دی په دې رواني کې په دې غزل کې وایي زه تر هر کار تیر یم رامان او ما اوس ملا تړلې ده ستا وکار ته بس زه نور کارونه زیاته نه کوم زما نیت دا دی چې بس ستا مینه کوم ستا حیثیت چې دی داره راپورته کوم نو دارنګه اسانه شعرونه دارنګه رواني دا د رحمان بابا د شهرت وجه ده اوس نو په دې ټوله غزل کې یعنی دومره لویه غزل او دومره د کشنی بهر غالبا لس سیلابه یوه مصره ده او دا بهر وګوري خوی څه په اول سر باندې چې کوم خج راغلی دي داسې ناشوده حی بیا خدای زی بل عشق ته جور یو سل تیر د مصرې اول اول دغه خج چې دی دا عجبه کمال دی او دا یې په ټوله غزل کې روان ساتلی دی بیا نو د ده رواني وګوري ازار ګار پریوار رخسار دارنګه دربار هوادار انتظار دغه قافیه دومره رواني دا د رحمان بابا کمال دی د غزلی دغه حیثیت چې دی رحمان بابا په شاعرانه توګه په پښتو غزل کې راپورته کړی دی او تاسو ورته وګورئ ته زما مطلوب یې زه طالب یم ته زما طبیب یې زه بیمار ستا یعنی سړی وسه رواني ته حیرانیږي عشق له اوسه نه اوسندی له عشقه ته زما نګار یې زه نګار ستا ته که تازه ګل د نو بهار یې زه یم اندلیب په لالزار ستا جور که جفا ده که ستم دی واړه مې منلی دی اکبار ستا دخته وای رواني یعنی زه درېږم نه د شعر په ښایست کې رحمان بابا کمال کړی دی او دا داسې کلکه مځکه ده که څوک شاعر دی شعر جوړوي نو دا په لس سیلابه کې جوړه غزل ده ځکه چې د یولس سیلابه بیر ډیر روان او عام فهمه دی د دولسو نو ګسه د هغې زمانې روش دی او دلته نه سیلابه دا نه نه دی نه یولس دی نه دولس دی دا د لس په دغه کې دی نو دا روان ساتل د سړي ذهن خامخا لیا نه تره اوړي لیا یولس ته اوړي لیا دولس ته اوړي مصره ځین غټېدای هم سوه کشنی کېدای هم سوه خو ده استادي دا کړې ده چې دا کمال یې دغسې زمندی ساتلی دی نو دا زه ښه زده کړم که واستئ رحمان بابا به دغه رنګه سره وایو د ده فن او کمال چې دی دا به هم دغه رنګه سوکه سوکه راپورته کوو.